د پلاپ او د هټ خبرې چې کم کیږي نو فلم هو پلاپ کول جانگیر صاحب او ارباز شاید جبول مے بی ډیر کاسټ هغه فلمونه پلاپ کړی دی. کچره دا فلم پلاپ شو نو انډستری دی په دی وجه ختمه ده چې دغه زاړه اکټرانی دی به چلیږي سمره به چلیږي دو سال پانچ سال آٹھ سال دس سال سمره جون به وي. یو بابا دی تر ډیر وخت نه هغه کار کی دا غل لور چې کم دی هغه د کینسر بیمار ده هغه بس کی لاس پنی وی سوال بکی چاته مونږ ورته پونه کې خو دا خېجی دی په اوس دا خلک وطن وطن وطن. سلامونه ګرانو کتونکو، هیله لرم چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه ستاسو کوربه عظیم خان مندوخیل، تاسو ګورئ وطن چینل. ګرانو کتونکو، پښتو فلم انډستری د اصغر چیمه په فلم سازۍ کې او د شاهد عثمان صاحب په ډایرکشن کې یو نوی فلم د کتونکو دپاره جوړوي چې د دې فلم نوم دی قربان د جانان. قربان د جانان فلم فلم ساز زما پر څنګ باندې ناست دی اصغر چیمه. اصغر چیمه صاحب تاسو ټول پیژنئ، له اصغر چیمه صاحب سره قربان د جانان فلم په حواله خصوصي مرکه کوو. تر ټولو له مخې زه په خپل پروګرام کې اصغر چیمه صاحب ته ښه راغلاست وایم. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام مندوخیل صاحب، څنګه تاسو؟ خیر ټیک ټاک؟ خیر دی الحمدلله، ډیر خو تر څنګه شکر دی خو. ستاسو دعاګانې دي، د مینوالو دعاګانې دي. په دې فلم کې ستا کریکټر څه دی؟ د قربان د جانان فلم مولې سره غزه د خپل کریکټر وې ام هغه موږ دې ټینګ نه استابلیش کوم. شاید زه هیرو يم، شاید زه ویلن يم، شاید زما رول سره خدا اخو موږ ته پته ده کہانی دا کہانی د سیدا د لګ نازک ده دا به ایکسپوز کی یعنی غزه خپل کریکټر استابلیش کما دا غي سره کہانی ایکسپوز کی نو زما کریکټر لا خو پیا دې دې کې کتون کی بټول په انتظار وی چې اصغر چیمه صاحب خپل کریکټر څل دومره خفیا ساتي. نه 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 نه، یوازې زه خپل کریکټر نه، دا د نورو کریکټرو د دفاع لپاره دا سسپنس کہانی ده. زما مین مقصد دا دی چې په دې کې هر کریکټر خلک ګور چې دا کار داسې شوی، دا داسې شوی، دا باغ دا ده، دا پلانکی دا ډینګي، نو سسپنس په وجه باندې دا لکه سره خپل کریکټر نه. که زه خپل کریکټر وایم نو دې کې زما سره ویلنان نور هم شته، دوه درې ویلنان نور هم دي، نو بیا به دا سیز ایکسپوز شي سره د دغه وجه نه. په دې فلم کې سسپنس څومره دی؟ فل دی، فل هیوی سسپنس دی. مطلب چې سینما هال کې کتون کې ناشت وي هغه کتون کو ته به دا پته نه لګي چې مونږ په دې سینما کې دوه دوه نیمه غنټې تیرې کې یا لس منټ. امید دره چې هم دقه شان دی به انشاءالله، یوازې ستوري نه وي. که موږ وایو چې یاره صرف سسپینس کہانی ده نو بس یاره اوبه چلیږي نه، د هغې دپاره بیا کاسټنګ دی، د هغې دپاره ټیکنیشین دی، د هغې دپاره لوکیشن دی، د هغې دپاره پروډکشن دی، د هغې دپاره کپتان داسې پکار وي، د هغې دپاره رایټر داسې پکار وي، دا ټول چې را جمع شي یو ګلدسته چې جوړه شي. نو الحمدلله زموږ پوره امید دی، باقي بیا مخکې د خدای کارونه چې څه کیږي. قربان د جانان فلم کې جنگ جګړې اکشن شته او کنه؟ داسې معمولی معمولی داسې لکه مطلب دغه فلم د حوالی سره شته، خو ټوپک تماچا مې بي زما په خیال ها لاست کې وینډ اپ کې صرف استعمال شوی، باقی دې کې دغه سیز نشته دی. ډیر کتون کې دا خبره کوي چې نن سبا چې کم فلمان تیاریږي په هغو فلمانو کې مزایا اداکاران ډیر کم وي، په دې حواله څه وایي؟ موږ جو کم فلمونه هم تیار کړي دي، که ملنګي والے، که خانه بدوش والے، که زړه دکن خیر دی والے، جانان شو، عشق مبارک شو، نو دې ټولو کې کومیډي کریکټر چلولی دا یو ټریک دی کې هم چلولی دی. اوس دا فلم چې دی دې کې داسې کومیډي نشته ځکه چې دا سسپنس دی، نو مونږه که کومیډي ټریک پکې چلو چې کله ضرورت وي نو هغه پکې بیا چلو، خو دې کې را فلحال هغه ضرورت نشته دی. کتون کی دوایی، پختانه دوایی، مینوال دوایی چې اصغر چیمه صاحب په فلم سازی کې چې کوم فلمان ساز شوي دي د هغو ټولو سندرې خوندورې دي. قربان د جانان سندرې به څنګه وي او چا چا ویلې دي؟
قربان د جنان سندر چې کم دی خلک دا خبره کوي چې دغه میوزیک او دغه سندر ډېر زیاتې خوږې وي. د دې ټولو نه مخکې د ډایرکټر چې کم دی دا فوکس هغه کوي. زموږ چې کم فلم هم دی زموږ ډایرکټر صاحب شاید عثمان صاحب هغه ډېر زیات محنت کوي، ډېره زیاته خواري کوي. هغه په سکرپټ باندې یو سکرپټ هغه 12-13-14 پیرې هغه لیکي. د هغې نه بس سیټ ته راشي نو په سیټ کې هغه باغ کې بیا ډېر زیات چینجز کوي چې یاره کار نور هم خوښ شي. بیا هغه دغه شانتې سلیکشن د شاعر نویس کوي چې یاره کم یو شاعر بخوي، کم یو موسیقار بخوي، کم سنگران بخوي. او ضروری نه ده چې هغه د پروفیشنل مطلب هیوی سنگر وي، نو هغه به په دې کې لازمي ورچولي نه. د سکرپ حوالے سره ډیمانډ سره داغه مطابق الله اغل الله دونه پوی ورکړی دا اغل الله دومره سینس ورکړی چې ټکی هغه سلیکشن هغه سره شاعر ته وي چې مال دا پکار دی. نو باقی دا سره خپل باندې بیا ټکی ورته وي، پنچ لائن ورته وي. نو عثمان صاحب په دغه کې دا وي الحمدلله سینس ډیر ښه دی. نو په دې وجه زموږ د هر گان د هر فلم میوزک هغه الله پاک خیستا راولي. قربان د جانان فلم به پښتو فلم انډستری ته څومره وده ورکړي؟ یاره زه په داوی سره دا خبره کوم انشاءالله کچری دا فلم فلاپ شو نو انډستری دی ختمه ده الله مکم، او کچری دا فلم هټ شو نو انډستری دی په عروج سره ده. اوس دغه یو ډیفینیشن هم در کوم، بیا به زیاتره خلک سوال کی مړه دا چی ما سو. نو دغه به یو خلاصم تاسو ته وایم کچری دا فلم فلاپ شو نو انډستری دی په دی وجه ختمه ده چې دغه زاړه اکټرانی دی به چلیږي. څومره به چلیږي؟ 2 سال 5 سال 8 سال 10 سال څومره ژوند به وي؟ خدای مګر دغه اکټران مر خور چاله شته که دا اکټران څه شول نو زموږ دا فلم چې پلاپ شو خلک وچې یاره نوې لکانو فلم کړو مونږ یې ولي وکړو نو هغوی به راځي نه او دغه به وي نه نو انډستری به دې ختمه وي. که چېرې دا هټ شو نو نوې نوې لکان به راځي، نوې نوې پروډوسران به راځي، سینما هال به جوړ شي، سینما هنران به پیدا شي، نو دا سیز به په عروج سره شي. دا د دې دغه خلاصه وه که چېرې دا پلاپ شو انډستری ختمه، که چېرې دا هټ شو انډستری دې په عروج سره ده. دا یې خلاصه مې ته دقه وې. پښتو فلم انډستری ته د څومره فلم سازو ضرورت ده؟ بے شمار داغے خو تعداد نه دی پکار مغو چې روزانہ وی زکه داغے وجہ دادا چې خلق به روزگار شي ټیکنیشنان دغه په دی یو فلم کې تقریبا 70-80 کورونو پرد لګیا وی 70-80 کورونو ضرور دا روز رزق زی او چې څومره پروډوسران او کارونه سیوا شي نو دغه خلق په ځان له کور د رزق کوړي. ځکه چې دا ته پدې حکومت خو دا کم از کم فنکاران چې دی زما په خیال چې په کی پی کې کې وزیم چې د 2000 نه سیوا که دا خبره غلط وی کی دی شي 1000 وی مے بی 1000-2000 لگ بھگ زب اونچ نیچ کی دی شي دی کې دی خلکو ته روزگار سوک ورکی حکومت خو نه ورکی. دا خلک په کم خوازی دی به خوریس کی سو دی به لکه روزگار. اوس یو ټیکنیشن دی زمو سره پدې دغه کې پدې فلم کې یو ټیکنیشن دی یو بابا دی ته ډیر وخت نه هغه کار کی دا غل لور چې کم دی هغه د کینسر بیمار ده. هغه بس کی لاس پنی وی سوال بکی چاته دا هغه کور نشته په جونپړې کې اوسې کې هغه ځان له 2000 روپیا مزدوری د دې زنه وړي او کور کې هغه خوري د دې خلکو روزګار به پکې لګی دی ان شاء الله. اصغر ورور تاسو کوم فلمان کتونکو ته ورکړي دی؟ هغه فلمان تقریبا ټول لو سټوري دی. د اکشن فلم جوړولو ته دی اراده شته او کنه؟ یاره اکشن چې کله ضرورت راغی کو به او چې کله ضرورت نه نو مونږ وایو چې یاره اکشن هم شو شي خو ډیسنت طریقې سره. دا اکشن خو انډیا هم خی، دا اکشن خو انګلش والا هم خی، خو دا غوی پکچرایزیشن دا غی طریقې چې کوم نه ام اک ټوپک پوی ما ک تماچه به استعمالی به خو ته به دا محسوس نه کړي چې دې ک ټوپک تماچه ده. اوس زمونږ عشق مبارک کې زما د شراب یو سین دی تاسو هغه سینو ګورئ تاسو وایئ چې وای تاسو دا فلم په شرابو جوړ کړی دی. دا هغې بیا پکچرایزیشن خلکو ته دا هغې راوستل دا هغې راوړل هغه چې کم دی نو بیا په هغې یو دا هغې پریمنګ جدا کولی نو دی کې داسې فلم به راشي چې اکشن بمي خو هغه اکشن بنی چې لکه کوم روایتي اکشن دی ډیسنټ طریقې سره وي. اصغر چې ما سې کتونکو ته کوم فلمان ورکړي دي دې فلمانو پښتو فلم انډستری فنکاران او فلم سازانو ته یو نوې لار خودلې ده او کنه؟ یاره د الله نه پس زمونږ دا ټیم نه چې دوی دا انډستری چینج کړله
نو زما خو دغه پوری فایټ ہو چې دونه مو کړل د خلکو ته مو خو دل چې نیوی الکان سلیکشن کیږي خو تاسو ځان کې همت پیدا کړي. نو اوس دا خو زمگا سینما اونر ته پکار دی, پروڈیوسران چې کم مخکینی دی هغوی دا پکار دی چې راشي نوی مونږ د ناخلی نور د راولي نوی ټیلنټ د رامحته کی, ځکه چې یو لار کولو ده. نو زمونږ ورته پونه کې خو دا خیجی دی په اوس دا خلک اصغر چیما په ټولو فلمانو کې د ویلن توپ کریکټر ځان ته خوښ کړی دی. په عام ژوند کې کله کله د ویلن توپ هغه جذبه در باندې راځي او کنه دې بارا کې بس سوبه ما او خیر جنگ جگړو خو کور کې سړی کوي بارم کوي. عام لایف چې کوم دی زمو سوک تم د چا عام لایف ستا خبره نو کومه, لکه تاسو یو ایکټر دی یو آرټیست دی یو عام پر دی اگر چې په ذاتی زندگی کې سم میزم چې هغه چړل نی په کار زما عام لایف کې جنگ جگړه مونږه کو وسم راځي اگر څه چی وی خو په فلم حوالی سره کو ما ته وو ډایرکټر چې ته هیرو کا امپوسیبل نه زه هیرو کوم نه بیا هم یو ډایرکټر ما ته خو زه به هیرو هغه کوم زما ویلن ډیر زیات پی اور ته ویلن مې به انتها وخت زه خپل د ویلن سلیکشن کوم. اصغر چیما صاحب سے کم پلمان ساس کڑی دی پدی کے درے انسانان بالکل نمایاں دی, وقار جانی, اصغر چیما, شاید عثمان صاحب, دا ملگری با ترک مزایا ورسی چی دا کمی پورے پا مونگا ٹولو کے اخلاصی نو رسو با چکل پا مونگا منافق خطر آگے نبیہ با جدائی زرغون پروڈکشن با دا فلم جوڑولو سفر ترک مزایا رسوی چکے میں پورے اللہ غواڑی چکے میں پورے اللہ غواڑی کو بے چکے میں پورے اللہ وچ نن بیا نا ز انسان خو خبر اس نشی کولے سی چ کی اگر رب کین چ کل رب غواڑی ٹھیک تے چ کل رب نہ غواڑی زما دا رب کار دے دی ز پورے رو سرم دم زما دا رب مہربانی دا فاخر کے دا وطن چینل کتوں کو تا سوال غواڑی ستا با دی انٹرویو کی خبر وز اسٹیبلش کو ما خبر بڑے روک دی گی دا اللہ نا پس پا دے انڈسٹری کے پما ماننے دا شاہد عثمان سے او شاہد خان ہیرو زم جد کم دا انڈسٹری سٹار دے شاہد خان ہیرو او دا پکچر ہاؤس سنیما طیب خان دا دی بزر دیر زکا شکریہ دا کوم او دا دی احسان مذہب پا ترمل کا پورے حیر نکم زکا چھ شاہد عثمان سے پا پس ٹائم پا ملنگی پیلم کی پما رسک آغستو اغم بد دا اغم بدنامی ہو کچھرے پیلم پلاپ شوئے بے شاہد خان سے کا اغم آتا سولو غاڑا کے خودلا خدای ما کدا پیلم پلاشه شاید خانم بدنامی وا بید طیب خان دا پکچر هاوس اغه چری نیوی لکاون ته لار نه ور کولی اغه چې یره زدا پیلم نه لګوم او یه ولګو پیلم پلاپ شوی دا غم بدنامی وا. نو زما پس قدم په انډستری کې په فلمی دنیا کې د دې درې کسانو په ما ډیر زیات احسانات ته دا بزو هیر نه کما بے داغ نه پس په دې فلم کې قربان د جانان کې چې کله مونږ دا اناؤنسمنټ وکړو نو دا سزاده بوی او دا سالی بابو د زړه د کومې نه مننه چې هغوی وقار جانی په فرسټ ټایم هیرو اکسپټ کړ او زم دا فلم په یو غټ د مارکیټ په سینما باندې ولګو او بلا ججکنی سالی بابو ته ډیر خلک راغې ډیر خلک لاړه ورته چې مړه دا ولې لګوي دا ولې دغه زم بس ته ډیر زیات خلکو دا کړو هغه ایکٹ یو هغه اوکے او دغه پخپل سینما پخپل الله او په سینما باندې کانفیډنس او کې یاره زدا فلم لګوم نو زمانه پاره بدخو بل د فیو د پلاپ او د هټ خبرې چې کوم کیږي نو فلم هو پلاپ کول جانگیر صاحب او اربا شاید جبول مے بی ډیر کاسټ هغه فلمونه پلاپ کړی دی الله ماګه کزم دا فلم پلاپ کیږي زمونږه سم مسله نشته مونږه بس تاسو نه ریکوست کو چې تاسو په 4 اکتوبر په صابرینا سینما پا 4 اکتوبر پا رینو سنیما کراچی پا 4 اکتوبر پشاور سواد سنیما سواد ضرور برازے ساسو ڈیرہ مننا شکریہ یو جہان مننا او مینہ کوے مینہ خورا وے ڈیرہ مننا ڈیرہ مننا کور دی ودان سا چی دا شوٹنگ پا ٹائم کے دا مونگ تا وقت را کے اولا مونگ سر دا مرا کوا کا ڈیرہ مننا گرانو کتن کو دا ہوا از غر چیما صاحب چی دا قربان دا جانان پیلم پا والام تفصیلی مرا کوا کتر بل خوندوار پروگرام پوری مپرلوی بادار سپاری لیاستا دا خدای پامان.